د خدای په نامه السلام علیکم ګرانو او خواږو زده کوونکو، هیله مندیم چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او ښه ورځ مو پیل کړی وي. ګرانو زده کوونکو، تیر درس کې موږ د تیزابونو او د القلیو په اړه وویل چې کوم پوه د دې په اړه نظر ورکړی و. د یو مشهور سویدني پوه د سوانت ارهینوس بیا څه ویلي وو چې تیزابونه کله چې په محلول کې اوبلن محلول کې حل شي نو کوم آیون جوړوي؟ هایدروجن آیون، او کله چې القلی حل شي هایدروکساید آیون جوړوي. دا موږ تیر درس کې وویل او مثالونه یې هم موږ کار کړه. هیله مند یم چې تیر درس مو زده شوي ګرانو زده کوونکو. نننۍ موضوع چې موږ غواړو د هغه په اړه ووایو، هغه څه ده ګرانو زده کوونکو؟ هغه د مالګې تیزاب چې HCl، د دې فرمول HCl ده په شپږ دېرشم لوست او په اووه اویایمه پاڼه کې و. ګرانو زده کوونکو، موږ تیر درس کې یوازې HCl، یعنی موږ بیا وویل چې انشاءالله په راتلونکي لوست کې د دې په اړه وایو. نو ګرانو زده کوونکو، د دې نمونه یې ډېر دي. مثلا ځینې کسان دې ته د مالګې تیزاب وایي چې موږ همدلته لیکلی د مالګې تیزاب. بل ګرانو زده کوونکو، یو د دې بل نوم څه ده، د معدې تیزاب هم موږ دې ته ویلی شو، ځکه چې زموږ په معده کې یو تیزاب شتون لري. نو همغه ده د هایدروجن کلوراید ده. بل د دې نوم هایدروجن کلوراید ده. ځینې کسان ورته هایدروکلوریک اسید وایي. یعنی د دې نومونه ډېر دي. هر یو چې تاسو استفاده وکړي نو صحیح ده. یا هم کیدای شي یو کس تاسو ته راشي ووایي د معدې تیزاب، نو دا هم صحیح ده ګرانو زده کوونکو. نو د دې څلور نومونه چې موږ زده کړه، اولنی څه و؟ د مالګې تیزاب چې دلته موږ لیکلی. بل د معدې تیزاب هم موږ ورته ویلی شو هایدروجن کلوراید، هایدروکلوریک اسید، یعنی څلور نومونه لري. بل ګرانو زده کوونکو، دا خپله یو تیزاب ده چې یو قوي تیزاب ده. د قوي تیزابو له ډلو څخه شمیرل کیږي. نو دا د څه نه ترلاسه کیږي؟ اول خو دا موږ باید پوه شو چې کوم عنصرونه یو بل سره یو ځای کیږي، تعامل کوي، تر څو چې هایدروجن کلوراید یا د مالګې تیزاب جوړوي. ګرانو زده کوونکو، هایدروجن او کلورین یو ځای کیږي، نو تعامل کوي، د دې نه هایدروجن کلوراید جوړیږي. اوس دا هم توضیح کو. دلته وګوري، هایدروجن او کلورین موږ لرو، د دې نه هایدروجن کلوراید جوړیږي. بل ګرانو زده کوونکو، موږ په تیزابونو په تعریف کې ویلي وو چې کله چې په اوبو کې دا حل کیږي، یعنی په اوبلن محلولونو کې، بیا کوم آیونونو باندې دا ټوټه کیږي یا کوم آیونونه د دې نه جوړیږي. مثلا موږ هایدروجن کلوراید که موږ واخلو او په اوبو کې حل کړو، هایدروجن کلوراید په اوبو کې، نو دا هایدروجن آیون او کلورین آیون جوړوي. د دې نومونه هم لیکم. بل ګرانو زده کوونکو، هایدروجن کلوراید چې ده، دا د نلونو د منګ د له منځه وړلو لپاره دا استفاده کیږي، یعنی د نلونو لپاره. مثلا په دستاتمن نلونه لري چې د منګ د له منځه وړلو لپاره اتمن تاسو د دې نه استفاده وکړئ، هماغه منګ چې نیولې ده هغه هم له منځه ځي. بل دا یو قوي تیزاب ده ګرانو زده کوونکو. د دې نومونه چې دلته ولیکم، که تاسو د مالګې تیزاب وایي یا هایدروجن کلوراید، زه ولیکم هایدروجن کلوراید. اوبه سره یو ځای کیږي او په آیونونو باندې ټوټه کیږي، چې کوم آیون؟ د هایدروجن آیون، چې دې ته موږ پروتون هم وایو ګرانو زده کوونکو. بل د کلورین آیون. دا و د مالګې تیزاب په اړه چې موږ ویل ګرانو زده کوونکو. هیله مند یم چې دا زده شوي. اوس د ګوګړو تیزاب په اړه وایو. د څه شي په اړه؟ د ګوګړو تیزاب، چې د دې نوم نه ښکاري. موږ د مالګې تیزاب ویل، یعنی دا یو تیزاب ده، د ګوګړو تیزاب. نو دا هم څه ده؟ یو تیزاب ده. د دې فرمول ګرانو زده کوونکو، تاسو پوهیږئ چې د ګوګړو تیزاب فرمول څه ده؟ H2SO4. د دې فرمول H2SO4 دا د ګوګړو تیزاب ده، چې موږ دې ته هایدروجن سلفایت هم ویلی شو. نو دا د څه نه ترلاسه کیږي؟ کله چې سلفر ترای اکساید اوبه سره یو ځای شي، نو دا محلول جوړه دا مرکب جوړوي. مثلا
سلفر ترای اوکساید اوس خود دې نوم تاسو اخیستلی شئ ځکه چې د دې همغه نوم ایښودنه طریقه مونږ ویلی وو نو دا سلفر ترای اوکساید ده کله چې اوبه سره یو ځای کیږي نو د دې نه څه جوړیږي H2SO4 هایدروجن سلفاید بل ګرانو زده کوونکو کله چې دا په اوبه کې حل شي یعنی په آیونونو باندې چې ټوټه کیږي هایدروجن سلفاید نو کوم کوم آیونونه جوړوي نو د دې نه دا چې اوبه سره په اوبه کې حل شي نو هایدروجن او سلفاید جوړوي ښه ګرانو زده کوونکو دا چې دا هایدروجن سلفاید یا د ګوګړو تیزاب چې ده زیاتره په صنعت کې او په بیټریو کې د موټر په بیټریو کې حتماً تاسو لیدلی کله چې تاسو موټر چلانوي یا په موټر کې همغه بیټری چې استفاده کیږي د هغه منځ کې د کوم تیزاب نه ډک شوی ده د ګوګړو تیزاب نه ګرانو زده کوونکو دا او د ګوګړو تیزاب په اړه اوس راځو د القلي په اړه وایو مثلا په هغه کې امونیا مونږ تیر درس کې ویلي وو چې په دې کې کوم هایدروکساید آیون په دې د په مرکب کې یا د دې په فرمول کې په ترکیب کې کوم هایدروکساید آیون شتون نه لري مګر بیا هم دا د القلي څه لري خاصیت لري نو دا خپله یو القلي ده ګرانو زده کوونکو چې دا د څه نه جوړیږي دا د هایدروجن او د نایتروجن د یو ځای کېدو نه دا مرکب جوړیږي کله چې مونږ هایدروجن او نایتروجن یو ځای کړو د دې نه امونیا جوړیږي NH3 اوس چې مونږ دا توضیح کړو نو دلته یو دوه او دلته هم یو درې ورکوو د دې نه امونیا جوړ شو ګرانو زده کوونکو نو کله چې دا په اوبه کې حل کیږي نو هایدروکساید جوړوي مثلا NH3 چې مونږ په کوم ځای کې هم ویلی وو په تیر درس کې هم مونږ ویلی وو چې بیا څه جوړوي امونیا جوړوي بیا امونیا هم جوړوي ګرانو زده کوونکو NH4 مثبت او هایدروکساید د دې نومونه ولیکم دا څه ده امونیا ده ګرانو زده کوونکو امونیا دا اوبه دا هم د امونیم آیون دا هم د هایدروکساید آیون نو ګرانو زده کوونکو پوهیږئ چې دا امونیا چې ده د یوریا په جوړولو په صنعت کې د دې نه ډېر استفاده کیږي بل ګرانو زده کوونکو زموږ په ګران هیواد افغانستان کې هم د مزار شریف په ولایت کې د دې هماغه فابریکه یا د برېښنا د فابریکه یا د سرې فابریکه کې تقریبا په کال کې 28,000 امونیا تولیدیږي یعنی دا مونږ کولی شو په خپل هیواد کې هم دا تولید وکړو چې دا په مزار شریف کې تولیدیږي نو دا و د امونیا په اړه ګرانو زده کوونکو اوس راځو د سودیم هایدروکساید په اړه سودیم هایدروکساید څه ده ګرانو زده کوونکو القلي ده یا تیزاب ده نو د دې نوم نه ښکاري هایدروکساید لري نو د دې نوم نه ښکاري چې دا څه ده دا یو القلي ده د دې فرمول سودیم او هایدروکساید سودیم هایدروکساید سودیم هایدروکساید د دې فرمول داسې ده چې یو سودیم لري او بل هایدروکساید لري ګرانو زده کوونکو دا چې دا ډیره په د کاغذ جوړولو په صنعت کې د دې نه استفاده کیږي په کوم ځایونو کې د کاغذ جوړولو په صنعت کې د دې نه استفاده کیږي او کله چې په اوبه کې حل شي نو د دې څه جوړیږي او په آیونونو باندې ټوټه کیږي نو د سودیم آیون او هایدروکساید آیون جوړوي مثلا دا چې اوبه سره په اوبه کې مونږ حل کړو دا په آیونونو باندې ټوټه کیږي چې یو سودیم او بل هایدروکساید جوړوي ښه ګرانو زده کوونکو د دې نومونه ولیکم چې دا څه ده سودیم هایدروکساید دا اوبه
کله چې اوبه سره یو ځای کیږي په اوبلن محلول کې په آیونونو باندې ټوټه کیږي چې دا سودیم آیون ده. دا هم د هایدروکساید آیون ده. بل ګرانو زده کوونکو، اوس راځو چې دا سودیم هایدروکساید کوم مرکبات یو ځای کیږي تر څو چې دا سودیم هایدروکساید جوړیږي. نو سودیم اکساید ګرانو زده کوونکو، سودیم کله چې اکسیجن سره تعامل کوي یو اکساید جوړوي د سودیم اکساید په نوم. کله چې دا اوبه سره یو ځای شي نو د دې نه سودیم هایدروکساید جوړیږي. سودیم اکساید اوبه سره یو ځای کیږي او څه جوړوي؟ سودیم هایدروکساید جوړوي. د دې نوم څه ده؟ سودیم اکساید. موږ په اکسایدونو کې ویلې وو دام اوبه، او بالاخره د دې نه څه جوړیږي؟ سودیم هایدروکساید. سودیم هایدروکساید د کاغذ جوړولو په صنعت کې د دې نه استفاده کیږي. ګرانو زده کوونکو، دا وو د تیزابونو او د القلیګانې هماغه مثالونه چې څلور مثالونه موږ کار وکړ. دوه تیزاب چې یو د مالګې تیزاب و، د بل د ګوګړو تیزاب، او دوه القلیګانې چې یو امونیا و او بل سودیم هایدروکساید، او موږ مثالونه هم کار وکړه. په دې هیله چې نننی درس په سمه توګه زده شوی وي ګرانو زده کوونکو، په راتلونکي لوست کې د تیزابونو او القلیګانو خواص په اړه موږ وایو. تاسو هم مخکې له دې چې ویډیو وګورئ نو تاسو یو ځلې خپل ځان سره ووایئ تر څو چې بیا تاسو ته اسانه شي. ګرانو زده کوونکو، که په نننی درس کې یا تیر درسونو کې کوم ستونزه لرئ، تاسو کولی شئ په کومنټ کې موږ سره شریک کړئ. موږ به کوښښ وکړو چې همالته ستاسو ځوابونه ولیکو. بل ګرانو زده کوونکو، د دې لپاره چې ویډیوګانې په اسانه توګه ترلاسه کړئ، په منظمه توګه تعقیب کړئ، چینل لایک او سبسکرایب کړئ، او د کتاب پی ډي اف هم کولی شئ په ډسکرپشن کې، د همدې ویډیو په ډسکرپشن کې لینک موجوده ده، هغه ځای نه ډاونلوډ کړئ. تر بل جلسې چې یو نوی موضوع سره راځم، تسلي او بخون کې خدای ته سپارم. ښه وخت ولرئ. خدای پامان.